یو انگریز دی مسٹر تامسن هغه یو تاریخ لیکلی دی، په هغه خپل تاریخ کې لیکي وی دهلی نه چې راووتم وی چې کم سړک کم اونه مې کتنو په یو یو اونې پورې یو یو عالم مې ځان دومړ پروت و. څوارلس زره علما کرام دی په یو ځل په اونو پورې وې ځان کل او شهیدان یې کړل، 14000 علما کرام. او دا تامسن وی په دهلی کې یو جومات و جومات د دهلی جامع مسجد وی هغې نه جیل جوړ کړی و، وی هغه ته ننوتم. خو انګریز دی وی چې ورلم بین را باندې ولګېده، د سوې غوښې بین را باندې ولګېد، د سوې غوښې چې دا غوښه څه چا باندې کړې ده، اوس وځېده څه چل دی. وی چې مې وکتل اور یې بل کړی دی، د اور بټۍ بلې کړي دي، او علماو نه جامې وباسي و په هغې کې ورغورځئ. هغې علماو دا ونه وی چې موږ د انګریز مخالف نه یو، قربانۍ ورکړه. د هغه قربانۍ په اثر کې رب العالمین انګریز د دې متن وطن نه لرې کړه. پاکستان هندوستان خدای پاک ازاد، داسې په اسانه نه ازاد شوي. انګریز په اسانه نه دی تښتېدلی، اوس بیا خپل کوشش کوي په مختلفو طریقو را دننه کېدل غواړي. شیخ الهند صاحب رحمه الله په جړا شو وی چې د پانسیاره روپۍ وشو. ملګري وی چې یا خو وی چې زه د بلال وارث یم، او زه د خباب وارث یم، او زه د خبیب وارث یم، او زه د عمار او د یاسر وارث یم، او زه د مجدد الفسانی وارث یم. مجدد الفسانی شیخ احمد سرهندی رحمه الله د کوم استقامت و مضبوط استقامت، اکبر بادشاه د مغلیا سلطنت هغه ځان له خپل دین جوړ کړ، دین الهي نوم یې ولکېښو خپل دین. هغې کې یو دام شق و چې بادشاه د مسلمانانو ته به خلک سجده کوي، دام پکې و چې څوک راځي بادشاه ته به سجده کوي. ډېرې ګډې وړې خبرې پکې وې چې څلورو نه زیاتې ښځې هم په نکاح اخیستې شي، پنځه او شپږ او اووه اته او نهه او لس ښځې، که د چا خور خوښه یو که مور خوښي نه هغوی سره هم نکاح کولی شي. ډېرې ګډې وډې دا رسومات او بدعات او د دنیا خرافات ځان نه جوړ کړی او دا دین الهي نوم یې ورته ایښودی. او مجدد الفسانی رحمت الله علیه شیخ احمد سرهندی هغه ته وی په دې فتوا راکړه چې دا زما د شی ټیک دی، هغه وی دا چېرته کولی دا تندې به چا ته لګي په سجده؟ الله ته چې کومې خالق دی، دا به بادشاه ته په سجده نه لګي، دا به تا ته په سجده نه لګي. وی جیل کې واچوې، مجدد الفسانی رحمت الله علیه په جیل کې واچو، لاسونه او خپې ولا په زنځیرونو وتړل، او دومره کلکې ولا لاسونه خپې په زنځیرونو وتړل چې لاسونه په دې مړوندونو کې مات شو. بادشاہ دی نیسی پریدی دینا، اس قبل سوکے کہنا یرا بس مجبور ہے من دروڑا دسخط باوکا مجبور ہے نا. داغ استقامت تی واستقم کما امرتا، پا شریعت او پا دین او پا اسلام تنگار او تنگی دل دیتا وائی. دو کال پا جیل کی پر لپسے کہو دسماتی لبے بوتنوں پات کلو کے بے بوتن، کہ دوڑے بے خورانوں مت کلے پلاس کی دی، کو د دینو می اتکلای پلاس او پخکو کی دو کال په دې تکلیف کې تیر شو. زویراغ جنگیر او ظلم دې جنگیر مو سره کړو، دو کال پس ول پخکو پرې وسې معافی غواړو. وای سوې من معاف کا، ته ما پلا تا سره ظلم کړی او ما در سره ظلم کړی دی، تا پرې دو وینا زه په دې نه ما وې. سو کم حکم کوا وې د پلا رغ دین دې ختم کوا، نوی دین چې کم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وروړو دې اق دین رایج کا، اطلار والا دین اکبر والا دین ختم. مجدد الفسانی استقامت کو دو کال جیل کی تیر کلل، زکا ورطا مجدد وائی چی اگر کم خرافات او کم بیدینی اگر تے دین میرے ہو دا اگر دا ختم دو اعلان شو. نو شیخ الہند صاحب تا شاگردان ہوئی چی وہ سب پورے بدے ہوئی کہ دا مجدد الفسانی وارث بچے ما، دا بلال بچے ما، او دا خباب او دا خبیب بچے ما، او جارے رب سڑی حیران شو. من سوک لگو دی خلق و سکری من مندن دو جماعت دا من غرمه که برداشت نشو کولی چی منگا پا یخنه و گرمه که اللہ تدار نیز دیگ مالا خدای مال را کرده دی او ما اسی نیلان دی کرده دا خدای حق پکی نور کن زبرد اصوی ورد او اینا پا دی نیم خپا وی جالم پا بلسا پا دی جالم چی اصی نا وینا ممتویشی او سام را نوزی او اصی نا چی زمان دا روح دا اللہ پا دربار که زمان دا شهادت قبول نشی، پا دی جالم قبول نشی شهادت، پا دی استقامت پا دی جالم چی پروردگارا تر زن کدن پوری می پا دی ایمان استقامت نصیب کا، پا دی جالم اصی نا زن کدن نلگونی مخ کیو نخویگم
خراب نشم شهادت هم مې ورکړه تکلیف هم تیر شو اعلان وشي چې دا قبول نه دی جهنم ته وغورځه بیا بس ترېجاړ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. لوی بادشاه ظالم تیر شوی دی جالوت. جالوت دا هغه په مقابله کې توالوت او داود علیه السلام ووتل. درې سوه دیارلس کسان دي ورسره. بادشاه ډېر مضبوط جابر بادشاه دی او ډېر د طاقت خاوند دی. یو نهر و هغې نه پورې وتل. بادشاه ډېر پهلوان دی. دا تالوت ورته وایي تالوت دی دا چې کوم د کمانډر ان چیف دی او جرنیل دی د مسلمانانو د فوج. یاره وایي سړی خو ډېر لوی غټ دی د سره به څه کوو پر زور خو یې ډېر ګران دي. هغه زمانه کښې خو ټوپک نه و که نه او نه بمو او د کاڼو جنګ و د کوتکو جنګ و او د تورو جنګ و. نو چې سړی مضبوطي تورم چلولی شي چې سړی مضبوطي د کاڼې غزار هم کولی شي لرګي هم مضبوط چلولی شي. نو تالوت وایي چې سړی خو ډېر پهلوان دی ډېر غټ دی د سره به څه کوو څنګه بیا را پرځو. هغه په زړه کښې لږ تزلزل راغی. حضرت داود علیه السلام ودل سوی دی وخت کښې لا دی پیغمبر نه دی دې فوج کښې یو ادنا غوندې نوجوان دی او وایي واقعي ډېر غټ دی شیش پهتې که خیر انشاءالله خطا نه ځي که نرې وي نو شیش به مې خطا ته او چې غټ دی خامخا به لګي یا به لاس لګي یا به سر لګي یا به سینه لګي او خطا کېږي به نه. واقعي چې نرې شي وي نو هغه د غزار نه خطا کېږي او چې غټ وي نو هغه د غزار نه نه خطا کېږي. هغه استقامت ته ګوره. بادشاہ کی تزلزل لاغے سڑی و زمون دا غزار نہ بچی مونگ بر ازمانیت کی دانیا بم کی اور تا سوائی وی نا دیر غٹ تے شکر دے غزار بتے خطا نہ دی. جنگ شروع جو کچھ غزار رسا پا سر داغا جالوت ور برابر شو. فقتل داود جالوت مردار شو. استقامت چی بھی کنا دا بدر پدرے و سو دیار لسو صحابے کرامو کی استقامتو ورہ سمر سخ وقت دی مسلمانانو سر اتتوری دی او کافران ټول مسلح دي. مسلمانانو سره دعا سونه دي کافران ټول مسلح دي. او مسلمانانو سپلیم نشته غریبانانو خپیب لخپی دي جامیم نشته لیدلی دي او حضور پاک مبارک دی او سپر لان دی عریش سپر تو دی او سپر لان دی ولار دی. اللہ تا اللہ سپورت تکڑی دی اے پروردگا اللہ دا دری سو دیار لسمی روستی دی اے خدایا دیر کم زور دی غریبانان اللہ اجزانان اللہ بربند دی اللہ نار دی اللہ ما بنا زلیل کے ما بنا رسوا کے پرو دینا دا غریبانا میرے اس دی اللہ کے دانن پدی میدان کی مرشو تر قیامت پور استاد نوم غشتو والا بسو پاتی نشی زارے سر لگیا دی رسول اللہ مبارک دعا گانے کا یا اللہ ما بنا زلیل کے اللہ ما بنا رسوا کے ما سر دی وعدہ کردی دا او دمر تکلیف کشو علیہ السلام چی دا سر نے سادر مبارک لان دی پریوت. حضرت ابوبکر صدیق راضی گور استقامت دیتا وی پکار دا وچی وی چی سیب لگ نور مجاڑا گور الوی دشمن دی او صحابہ وی چی سیب جنگ نکو دشمن دیر مضبوط تی جنگ نکو. حضور پاک مبارک صحابہ سر مشورہ کئی یو میدان کی صحابہ سر برک الغیمات کی مشورہ کئی لا دشمن شتلیم نو مشورہ کئی. نبی علیہ السلام مبارک پی شنگوی ورکلا وی کم لخ مونگ دا ابو سفیان قافلے پسی روتی و ارانا بچ شوا او دا ابو جہل لخ کر را غلے دے طول مسلح دے سوکو مشورہ را کے اشیرو علی ایوہ الناس مشورہ را کے فکار داوا چھے مشورہ داوا جسے واپس دکا مونگ خدا دا دوم را لوی لخ کر مقابلہ نشکو لخ کر سر اللہ مقامخا مخی درم ندی شے لخکر لاله ری سیب زو چې ته بیا به مضبوطې دغه به روړو وسله به روړو بیا به راځو. حضرت ابوبکر صدیق ډېر خشته تقریر وکړه. حضرت عمر انصوارو ته نبی علیه السلام کتل اشیرو علی ایها الناس ملګرو مشوره راکړې. حضرت زید ابن ارقم رضی الله عنه پاڅېده. د الله رسول ستا اشاره جوړ موږ ته ده قسم په الله ستا په لاس کښې م لاس تر کړی او بیعت م کړی موږ به ستا نه مخکې م جنګېږو ستانه بروستم جنگیگو ستانه خی طرف تبم جنگیگو ستانه گست طرف تبم جنگیگو مونگ تا حکمو که چه پا دریاب پل اسونا ورواجه پا دریاب پا پل اسونا چفر چو مونگ دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پشان قوم نیو چه موسیٰ علیہ السلام وطوی جہادو که او دیو وطوی اذهب انت و ربک فقاتلا انہا ہونا قاعدون زو تاو خدای دی جنگ کوئی مونگ دا جنگ نیو
من اغسل نیو من بتوی نه چی من بسنگ جنگ کو د حضور پاک مخ مبارک داسه روخانش صحابوی افسوس چی دا دی صحابی پا دی دا خبر ما کرده وی بلوی افسوس چی دا مرتبه ما تا ملوی دا خبر ما کرده وی بلوی افسوس چی دا ما کرده دی استقامت وی صحابو تا چی بس خبر را لا اے وی سدی خمر بشو جنت تا وزو کنا سبا منزون کو روجی بنی سو حجون بکو بلا قربانه بکو پاسان بجنت تا وروز نو حضور پاک دعا شو روکلا نو چی کمزوری ایمان وی نو بیا بیسر ورتا یا رسیب واپس زو خان یار صاحب لگا دعا نور مکا پریگی دے چی لگا دعا نور مکی لگ نور مجالی حضرت ابو بکر ورد سوی حسبک یا رسول اللہ بس نور دعا مکا جاری ورد نور بزان نکڑے بس حضور پاک روت داغ سپرنا وی کارو شو سیخزم الجمع ویولون الدبر اللہ یت نازل کچی مغلب اللہ گٹا رکی بتاوان استقامت دیتا وی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقام الله اذا من استقامت نصيب كي لا صحابه كي لا تابعين كي استقامت بدين او بشريه فما مولي اخو دي اخو بيمان نبري دي استقامت دي تو لغون دي تكليف سر ذا ايمان نذا نو باسي كي زملخ بل كار بكاي استقامت پا دین تنگی دل ناسان خبران دا گران کار دے دا آغا سوک کئی چی سوک چاک خودی تا دیر زنی تی کری قسم دیده خو کل دیر پریشان دیر دیم یا اللہ دا ہر سوکتا من لرا کری دا کل رسول تارا کری دا قرآن دا ہدایت لوی سر چشمتا نازل کری دا جن ستا پلاس کری دی عزت ستا پلاس کری دا مال و دولت ستا پلاس کری قسم دی چیو غواری ارس کولی شی که نشی کولی یا ساس سر دی ختمولی شی خجم دی جوڑ جال بناس دی بچو سر گپ شپ پلگے اور دس بالا تا بڑا ڈوی ختم یا ساس سر دا پاکی اس نشتا اگا مرگونا لارد چی اگا پا خواب سو میاش و دو میاش تی با پاسپتال کی پراتو و وارسان با لنگی تناس و چا با لخپی مگر و چا با للاس مگر او یہ بے دوا والاو کہ جا خدای پاک پیرا حامو کی اس خبر دا تس و غلب تا یہ تمی زمانہ شو دا میزائل دور شو دا بٹن و زمانہ شو پا بٹن و خلق پتس جو سو سبری خبر ختم رو سی زان مرگ لطیار و ساتے دا خدای قہر پا دے سر دا پاس او دا خدای رحم دو سی زون دلتا ویزان دو گنے کہ یا با دا قہر دا ما پا دے سر رازی یا با دا رحم دا ما پا سر رازی زان دا خدای نا باغیان ما جوڑا وی دا اللہ نا باغیان ما جوڑا وی زان دا یقین ساتے کہ زما جن دا اللہ پلاس کرے زما مرد دا اللہ پلاس کرے زما بچی دا اللہ پلاس کرے زما عزت دا اللہ پلاس کرے زما دا دنیا ٹول خزانے دا چا لاس کرے دا اللہ پلاس کرے زما حرکات سکنات اوڑے دل گردے دل دا ٹول اللہ سرے او تام یقین ساتے چھے اللہ پا مگڑے را میرا بانا ذات دے گوئے اللہ و عزت کی موقع دا قہر او دا غضب راشنو قہر رستو کوم غضب رستو کوم چی دا رحم او دا غضب راشنو رحم مخی کوم من سوک للا تول از من دی دون تیت دا دنیا گتا دا حلال او گتا بلکل دا حلال و رزقو گتا دا غی گناہ نشتا خدا مطلب خوب نرچ خدا او سر پرے دے کرن بایس آیا لکا رزق حلال عبادت تے نوی رزق حلال عبادت تے خمس خوب عبادت تے کرن روجہ میں عبادت تے حجہ میں عبادت تے پردی مال نظان ساتلے میں عبادت تے کرن حرام نظان ساتلے میں عبادت تے کرن دا غی تم لسو چکا یواز خدا نے جس کے حلال ٹول و سارم منڈا منڈی دے و ترڑی دی بچی دی لس دی و ٹول دی دنیا پسے وقف کری دی نو دا خدا دین تاب جگ مختہ کنا ٹول دا گی اخبار گورے رسالے گورے لگ قرآن شریف خوم را والا دا خدا دا قرآن یا پانا خوم ہو آیا منڈی دی انگلینڈ دی و امریکہ دی و برطانیہ دی لگ سعودی تا خوم مختہ کنا دی بیت اللہ مبارک و مدینہ شریفی تا دیم لگ مختہ کنا یاران و دوستان و سر گپ شب تی سار نما خام پوری من دی ترلی دی نن اغلا غم خادی سچے دی غم خادی امر دی زبردم و نن دریم دا و نن اغا خادی دا و نن ملمان دی و نن دا دی نو لگ دا خدای دی کور سرم دونا تعلق ساتا کنا کم تعلق چی دی پا گوان کے و پا یار دوست کے خلق و سر یاران و سر ساتا لی دی نو دا غی و سلم ایسا خو رب سر و ساتا دا رب چی کم خلق خوخ دی غی سر خو ساتا لگن دک سو چکے رونو من پا کن طرف روانی جن من پور پا دی پر بات سار نما خام پوری پکور کے دو درے کسا دیتا وقف دی چی مازیگر تنگینا والا چار سا دی و پی خور پوری غم خوا دی ری غیل مند تر دی سار روان شی ما خام را ولی حالتا می دوست آغا دنبارکی دا حالتا آغا سونت و آغا دنبارکی دا حالتا که آغا مرد دا آغا دریم دا نند آغا سلو اختمارا نند دا دی اغا دی
ٹھیک تھا مسلمان سارا خیر خیگڑا مسلمان تپوس دے عبادت تے فرض من دے سکو اسو جمع من سشو کم خوا لاڑ روزہ دے کم خوا لاڑ بچی دے نہ کم طرف تلاڑ جن دگا دے بس صرف فضل جن لا خدا پات کرے سمر ذکر دے سمر دے اللہ یاد کر نند قرآن سمر تلاوت ہو تب پکار خوا دگا سی دن راجی جنازہ کے دیا اصل کا سیاری پنج سو کسانی یاد پنج سو یاد پنجوس ذرا کسانی خدا پات شو فرض مند سے جنازہ شتا تو خدا لا کیسا خدا دے کو فرض مند دے کلے جنازہ فرض کے فائدہ کدا کور یو قتل مال کافی دا او من فرض عین دے من نشہ جنازہ شتا سوچو کہ رونو لگ فکر ہو کے خدا تا لگ مخ کے اللہ مے روے قسم تو خدا تا گورے زمون ارس ام ام عندنا الا خزائن ہر شیز خزانہ اللہ ما سر دا وما ننزله الا بقدر معلوم قران شریف کے اللہ وچ سمرا دا ما خندا ذرا اتے ورکو واستقم كما امرت ان الذين قالوا ربنا الله يسوكو رب زمون الله دي ثم استقاموا پر خبر ٹنگ پاتے شو تتنزل عليهم الملائكه فرشتي بنازلي گی خصوصا دزن قدن پ وقت کے اللہ تخافو ہونا یری اسم نشتا پروا نہ ساتے او نبی علیہ السلام فرمائی کہ دغ زن قدن کے وتا اللہ جنت و خی ولا تحزنوا دنیا کے قدن مال بچی پاتی چی غم ور پسے ہونا کے وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون دا کم جنت چی دا سرا وعدہ کے دا آغی زیر قبول کے آغی جنت لبدے نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ پرشتے و دی منگ ستاسو مرگریو فکر مکوے تا بچے پاتے شو گاونڈی پاتے شو منگ مرگریو پا دنیا کم او پا آخرت کم نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ ولکم فیہا ما تشتهی انفسکم چی سم غواری اللہ بدل دکی ولکم فیہا ما تدعون او چی سم وزلک تیری گی او دخلینا او باسے اللہ بدل دکی نزل من غفور الرحیم دا بدل لوی رب غفور رحیم دا طرفنا ستاس پر مل مسجد اللہ پر دیر اللہ گا راضی کی گی پا خدا اقین کو دیر پر لگا راضی کی گی پاس دیر لوی محنت نگواری لگ محنت گواری پا لگا راضی کی گی اللہ دی پا منکی استقامت پیدا گی استقامت پا دین نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تفوس کی گی پی سیب شپ تا پی سپین گیرے شوی دی آیات تا اشارہ کی وی دی استقامت سپین گیرے کلم یہ پا خپلم استقامت کے پادشاہ او متم کلک کا کہ دین پا تر اخر پوری پا دین باندے کلک او برابر پادشاہ نو دا کمزور ایمان چھرے کمزور ایمان پا دے بروسہ مساتے کمزور ایمان پا دے بروسہ مساتے کہ گنی دا وما سر آخرت پوری ٹنگ پادشاہ پہ دس روپے در دل تختمی گی لگا ہوندے گرانی در باندے راشی معمولی دے جمعات نصب لے پڑی جنو خلق بیاب دغت کنزل کی دین او اسلام پتے کنزل کی لکھا دین خدا نرے پر دین خود دا کار بکاو اسلام کوئی دا زیاولک سے پر زمانہ کی جبلک شیخ ران چو خلقو بے اسلام تکنزل کو کم معمولی بس آخو آجا خلقو بے اسلام تکنزل کو اے دا اسلام دا غد دین دی خدا ایلو دین او اسلام پتا توی دا بکاو اس ما گونا اکلا ما غلطی اکلا اندا خود دین غلطی نکی ما غلطی اکلا غلطی خوار سالی پیجن تا غلطی اکلا مسلمان غلطی اکلا شیخ چی غلطی اکلا خلق گری پسی کنزل شروع کی لکھا اسی او سالی اگر پسیکل لوانو بلی ہو ہوئی شیخ دا دیلا گیرہ دا ناوی دا بلکونو خود ما پا گیرہ کرنے دی اگر میں پلاس کیری دا ما گیرہ خود گناہ نہ لکھا کاجی سے ابلا کا غلطی ہو کہ حلق حج پر ایدلا حج کرے ایدلا حج کرے ٹھیک تا خواہ خبر دا چی حج سڑی ہو کنو لگی احتیاط تکے نو سبا کئی حجی با پا دنیا کے نو سی نو گناہ اکڑلا و غلطی اکڑلا نو حج وطا والی آدھے دا سی ہوا ہے کانچے دالا پختونے یا طرف لان کی کلیے یا طلاع مشرے دالا فضو ہوا ہے پاس خبر زمانگ نے پا بے سوچا کہ غلط خبری ہوئی سوچ سر قدم اغشتل پکار پروردگار دے پا منکی استقامت پیدا کی یا اللہ تا زمانگ دا ایمان من سر قبر تا و خیرت تا و رسولنے یا اللہ دا ایمان دا زوال نمسا دے اللہ زمانگ دا نبی کریم صلی اللہ سم اتبا و تابیداری نصیب کے تا غد سنت و پابندم جوڑ کے او خدای دا مصیبتونو او دا تکلیفونو او دا دنیا و دا آخر دا فتنونم رب العالمین پا امن و امان کے اوسادی